السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. محترم مؤمن ورنو په دنیا کې تر ټولو قیمتي سرمایه هغه ایمان دی. په الله تعالی باندې ایمان. د دې وجه نه د بعض علماو دا قول دی قرآن کریم کې موضوع د ایمان ده، ایمانیات پکې ذکر کیږي زیات. د سورة الاخلاص د ما قبل سره ربط کې علما دا خبره کوي چې اخلاص کې توحید دی او مخکې قرآن کې ټول ایمان دی او د ایمان او د توحید دشمنان زیات دي. دې دپاره اخري دوه سورتونه حفاظت یې پکې کیږي. خو د ایمان سره په څنګ کې یو بل عمل دی چې هغې ته وایي الاعمال الصالحه، نیک عمل. د قرآن کریم په ډېر ایتونو کې دا خبره ذکر ده، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات جدا ذکر یو چې منافقان نه پکې تمیز راشي، جدایي راشي. ځکه منافقان ایمان راوړي خو نیک عمل نه کوي، او نیک عمل چې انسان نه کوي یو هغه شی دی. په ایمان کې د عمل صالح چې دی کنه دا پکې داخل دی، او ایمان د ایمان یوه حصه ده. قرآن کریم کې عامل الصالحات سره جدا ذکر دی. د دې حکمت دی چې په ایمان کې عمل صالح مهم جز دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه وایي چې معرفت بلا عمل دا کافي نه دی چې الله تعالی انسان وپېژني او بس هم د اکتفا وکړي. ځکه داسې معرفت خو یهودیانو کې هم شته دی چې دا نبي حق دی او خبره یې نه مني. نو دلته تخصیص بعد التعمیم وشو. اول ذکر شو، آمنو ذکر شو چې دې کې تعمیم دی، وروسته بیا تخصیص وشو د پاره د څه د زیادت اهتمام او د رفعت د قدر د عمل د وجې نه دا کار وشو. او عطف چې دی د همیشه د پاره تقاضا د مغیرت نه کوي، ځکه عطف په څلور قسمه دی. کله عطف د مترادفین وي لکه اسد و غضنفر، کله د متباینین وي لکه زید و عمر، په دې وخت کې تقاضا د مغیرت کوي. کله عطف د خاص په عام باندې لکه من کان عدو لله و ملائکته و جبرئیل و میکائیل، او کله عطف د جز وي په کل باندې. عمل صالح دا ستر نعمت دی. عمل صالح د په ایمان کې دننه یو مهم جز دی. او په دې آیات کې چې دی په دې آیات کې تخصیص بعد تعمیم شوی دی. اوس دا چې دا نیک عمل څه ته ویل کېږي؟ قاضي بیضاوي لیکي وایي کل ما سوغه الشرع وحسنه، دې ته عمل صالح وایي. هر هغه عمل چې شریعت جایز کړی او ښې ورته ویلي، که صرف یې جایز کړی خو مباح شو، چې ښې ورته ویلي هغې ته بیا عمل صالح وایي. هر هغه عمل چې شریعت جایز کړی او شریعت یې بې صفت کړی، دې ته عمل صالح وایي. دویم د عمل صالح تعریف علما کوي اتباع الرسول، د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري په ټولو چارو د ژوند کې کول، دې ته عمل صالح وایي. دې وجه نه شیخ الاسلام ابن تیمیه لیکي وایي په عمل صالح کې دوه شرطونه باید حتما وي، کم او کیف. کم مقدار ته ویل کېږي څومره عمل سړی وکړي، څومره تعداد باندې وکړي، څو رکعته لمونځ وکړي. او په کیف کې اشاره طریقې ته دا عمل څنګه وکړي، په کومه طریقه په کوم کیفیت یې وکړي. نو کم او کیف دا قول شیخ الاسلام ابن تیمیه کړی دی. هر هغه عمل صالح دی او د الله په دربار کې قبلیږي چې څو شرطونه پکې. یو دا ده چې دا انسان چې څوک دی چې دا نیک عمل کوي دا باید مؤمن وي، چې ایمان پکې وي، ځکه دنیا کې به تعالی فایده ورسوي. کله کله نیک کافر هم چې نیک عمل کوي دنیا کې فایده ورته رسیږي، خو اخرت کې فایده ځکه نه چې ایمان پکې نشته. دویم په نیک عمل کې به ستا اخلاصي، ریا، عجب، ځان ښودنه، خود پسندي چې پکې عمل نه قبلیږي. دریم صدق به پکې، ستا عبادت به په صدق باندې به بنا، په عادت به نه بنا. صدق او اخلاص کې فرق دا دی چې اخلاص ویل کېږي افراد المعبود بالعباده، عبادت به یوازې د یو الله دپاره کې، او صدق افراد العبادت عن العاده، عبادت به د عادت نه جدا کړي. زموږ د عوام منځونه غوړ په عادت باندې بنا دي، ځکه خوند هم نه کوي. همغه یو اسکار، همغه یو ترتیب، جومات کې په همغه یو ځای کې ناست دی، دا عادت شوی دی. اوسه دا عادت بدلوه. حدیث کې راځي کنه په جومات کې یو ځای مه انتخاب په شان د اوښ باندې، او زیاتره عوام په یو ځای کې ناست، هېڅ ځای نه بدلې روا دی.
همغه یو سبحان رب الاعلی، یو سبحان رب العظیم، نه نور اسکار هم ولواله، ډېر اسکار نه خل دغه اسکار له تغییر ورکا، د مانځه په ترجمه ځان پوه که سوچ او فکر پکې وکړه. نو یو ځای انتخاب کړی جمعه کې ما یو ځای کې عادت یې ورسره. بله خبره دا ده، څلورمه خبره اتباع السنه، د نبی یوسف تابعداري به کوي. بل به احتساب ته سره ته چې کوم عمل کې دا به وي چې دا کار زه کوم دی کې ماته الله دومره اجر راکړي، د ثواب په نیت به یې کوي. شپږم الاحسان، توجه سره عمل کول، ان تعبد الله کانک تراه. اوم اداء حقوق العباد، د بندگانو حقونه به ادا کوي. داسې به نه کوي چې نیک عمل کوي او نور خلکو له کنځلې کوي، ظلم کوي، غیبت کوي، د چا قرض یې اخیستی بیا قرض نه ادا کوي. حقوق العباد ډېر مهم دي. اتم التأثر من الله ورسوله، د الله تعالی او د رسول نه پکې متاثره کېدل. ته چې یو عمل کې په دې بنا به کې چې دا د الله او د رسول د تأثر د وجې نه کوم، نه د امام د وجې نه او نه د مذهب د وجې نه، ته به د قرآن او سنت نه تأثر اخلي. نه هم دا د الادب مع الله، د الله تعالی به ډېر ادب کې او د الله به ډېر احترام کې، ځکه د بې ادبه انسان عمل چې دی دا ګوره قبلیږي نه. تاکې به دا صفت موجودي چې ادب ماده به در کې ډېرې، د قرآن کریم ادب، د استاد ادب، د مشر ادب، د سنت طریقو احترام او ادب، د ادب صفت به در کې ډېرې، بیا به ته کمال ته رسېږي. لسمه خبره چې ستا په نیک عمل کې ډېره ضرور ده، الولاء والبراء، دوستی او دشمني د الله دپاره. کم خلک چې د الله دشمنان دي هغه به ستا هم دشمنان دي، کم خلک چې د الله دوستان دي هغه به ستا هم دوستان دي. هیڅ کلن د الله د دوستانو سره دشمنی مه کوه، هیڅ کلن د الله د دشمنانو سره دوستی مه کوه. دوستان دوستی ورسره وکړه، دشمنانو سره دشمني وکړه. چا چې د نبی علیه السلام د طریقو مخالفت کړی دی، د سنت طریقو مخالفت یې کړی، اگر که ډېر غټ سړی به ډېر معلومات به ورسره وي، هغه په دنیا کې الله ذلیله کړی دی. سنت طریقو سره مینه کوه. 11 محبت الله عز وجل، د الله تعالی سره انتهایی زیاته مینه کوه. اوږده سجده کوه، اوږد قیام کوه، اوږده قومه کوه، رکوع کې ډېر ټیم والا، مختلف اذکار پکې ولوله، مختلفو ځایونو کې منځونه وکړه، ځان ته پاتې شه منځونو کې، شپې تهجد ځان ته کوه، نوافل ځان ته کوه، عبادت د چا ته مه وایه، په کدې کوه. 14مه خبره الذلت، هغه دا دی ځان انتهایی ذلیله کول خپل رب ته. انسان ته چپلوسي مه کوه، خپل رب ته ځان ذلیله که. اوږده سجده که، وسجد واقترب، دې ته وګوره، وسجد واقترب، سجده وکه او واقترب، الله ته ځان ډېر نږدې که. وسجد واقترب، واقترب وګوره د مزیدو باب دی، مطلب یې دا دی سجدې کوه الله ته به ډېر نږدې شي، ډېر به الله ته نږدې شي په دې سجدو باندې. 14مه خبره چې غواړې چې نیک عمل وکړې او ستا نیک عمل اثر وکړي، ګناهونه به نه کوې، کبیره ګناهونه. که ته کبیره ګناهونه کوې ګوره بیا الله ته توفیق نه درکوي، ګوره توفیق د دعا نه درکوي، توفیق د 5 وخته مانځه نه درکوي، توفیق د اذکار نه درکوي، توفیق د تلاوت هم بیا نه درکوي، توفیق د مریض د پختنې نه درکوي، د جنازې هم نه درکوي، د صدقې هم نه درکوي. توفیق ډېر مهم دی. عمر وی رضی الله عنه وی زه دا سوچ کې زه نه یم چې زما دعا وکړه ولې قبوله نه شوله. دا مهمه ده چې الله ماله توفیق راکړي دعا وکړم. دعا کول مهم دي، خو یو ګوره د عوامو دعا ده، عوام فقط دعا کوي، هغه عادت دی. دعا دې ته وایي 12 منټه په دعا ولګوه، دعا 13 ادب دی، هغه ټول وپېژنه، یاد که، بیا به دعا ستا اثر کوي. 15مه خبره په عمل صالح کې هغه دی الاکل الحلال، حلال خوراک او څښاک او لباس، دا ډېر مهم دی په ټولنه کې. دې کې سوچ خلک نه کوي. تاسو یو دا نیکان دکاندارانو ګورئ، د نشې ګولۍ خرڅوي، سګرټ خرڅوي، چرس خرڅوي او نسوار خرڅوي، نور قسم شیونه خرڅوي. ورته ته خو نیک سړی، دا ولې ته خرڅوي؟ ولا یو ګاګ ته چې راشي ولا کوي، بس اسلامي غیرت چا کې نشته، هغه مینه جذبه ولا چا کې نشته دی. سعد بن ابي وقاص برکه رضی الله عنه یو چا دغه پسې خبرې وکړې د علي رضی الله عنه بسې سعد ولو هغې پسې خبرې مه کوه، وایي کومه، وایي ګوره بیا دله خیري کومه، وایي وکړه خیري که نه. بس سعد ویل چې اللهم امته الان، یا الله دا سړی دا اوس مړ که، زی په دې سړی مړ شو. علما لیکي وایي سعد کې 2 کماله و، یو دا ده چې سعد دروغ نه ویله،
هغه به دا ویل زه په ژوند کې هم دروغ نه یم، د ژوند په هېڅ معامله کې دروغ نه یم، نه په کور کې، نه سفر کې، نه حضر کې، نه یو دیني مسله کې هېڅ کوم دروغ نه یم. دویم د هغه خوراک او څښاک حلال و. هر څوک دې ځان سره سوچ وکړي چې ما او تا نه د ورځې څومره دروغ د دې خولې نه وځي. یو چا ته زنګ ووهه، چېرته یې؟ دا ټلیفون والا، دا معاملاتو والا، دا کاروبارونو والا خلک دا اکثرت دروغ وایي. هېڅ څوک خپل موقعیت هم نه ښیي، هلته یم دلته یم، بس چې څه شی وي هغه یې ویلی. دا سوچ هم نه کوي چې دا دروغ زه یم، دا ګناه ده که ګناه نه ده. حال دا د روح کبیره ګناه ده. ګوره 14مه خبره چې غواړي ستا عبادت اثر وکړي، خوف الاخرتي و خوف لقاء الله سبحانه، د اخرت و د الله تعالی د ملاقات نه په یېره باندې عمل کول. دا صفات چې کله تا کې پیدا شي، د کوم چې ما ذکر کړل چې عمل صالح څه ته ویل کېږي، نو بیا به ته د ژوند نه څه وکړي، د ژوند نه به خوند والي. او کمال هم دا ده چې ته عمل وکړي او عمل ستا الله قبول کړي. د قبولیت نښه ګوره دا ده، تا ته الله د نیکۍ و توفیق درکوي، د عباداتو توفیق درکوي، بار بار تهجد توفیق درکوي، د رجوع توفیق درکوي، د حجرو توفیق درکوي، د عمرو توفیق درکوي. هر نیک عمل کې ته مصروف وي، معلومیږي الله تعالی راضي دی.